بیا یو لوی سیند را روان دی، پر رنجو ککړې چیغې ورسره دي. له بارانه یې زموږ د کور پته د غلا کړې. ای غاټوله، ای ملګریا، د زړه داغ ته دې تک تور شم، یوه مرسته درنه غواړم که کوی شې. دغه سیند دې په سره جام کې ځایوی شي، له تور غږه یې رانجه راټولوی شي. څه نرۍ نرۍ ماشومې خنداګانې، لکه شرنګ د سرو لمنو په اتڼ کې، د حباب په آینو کې شي بندیانې. ای ریدیا، په وړو وړو سوکانو د دې سیند دا ښیښیي او سپین قفس ور ماتوی شي. دا معصوم معصوم مرغانې له څپو الوزوی شي. ما در ونیسئ چې لویږم. اخ اخ اخ، د ړانده سیند تر بهان د سینې لاندې د ګلاب د تازه ملا د ماتېدلو نارو وسوم. د سحر شیرین نسیمه، خوږ د یار د لمدو زلفو په ګبینه، ته کوی شې د ګلونو ادرسونه د دې اصل پوندو پټ کړې. غواړم ستا له پستې ژبې نن دروغجن کلمات واورم. بیا یو لوی سیند را روان دی، یوه ونه راته وایي غواړم پښې دې خپلو پښو سره ووبم، له څپو به دې په دې پلمه راپټ کړم. آهی، چا زموږ پښې خپلو موضوع لپاره وړي. د سوسان په سپینو پاڼو تور تصویر زما د پښو دی. زما پښو لاندې ښایست د ځوانه نار وینه کې ریږدي، او لاسو مې د غنمو جل وهلې ښاپیرۍ ته لپې لپې لمبې ورکړې. زما پښې دې ړندې شوي، له لاسو مې عقل تللی. ای ډبرو، ای صابرو ایوبانو، راشئ راشئ سکوت مات کړئ، زما پښو ته سترګې ورکړئ، او د قاف سپینو تیارو کې دا زما ویده لاسونه نور راویښ کړئ.